من خلق هذه سوق النبي خبر كي سوق التبديلات وصل خبر كي سوق جلود خبر كي آغا خلقو دور تا خبرستو گورو خو منگا دے پا دے مانے سوچکو چی پا دے علاقہ کی و پا دے خیبر پختونخوا کی و بیا خاص کر پا دے ضلع چارسدہ کی و بیا پا دے شیرپاو زیم کی کہ تبدیلی چار آوست لے دا ناغا شہید وطن حیات محمد خان شیرپاو ملی ریبر زنب افتاو محمد خان شیرپاو را آوست لے دا دور خلق خوبہ لارا ولی دل تمشہران موجود دی دین تا پوسو کے چننن دیر سلویخ کال مخ کی دل تا کم حالاتو نن دل تا کم نن دیر سلویخ کال مخ کی کم غربتو دل تا سلکون نو دل تا بجلی نو دل تا گیس نو دل تا خلق سر روزگار نو دا خو دا شہید وطن حیات محمد خان شیرپان سلسلہ شروع شوا او نن که دل تا منگا روڈو نوینو دلته کې مونږ بجلی وینو دلته کې مونږ سکولونه وینو دلته کې مونږ هسپتالونه وینو دلته کې مونږ کالجونه وینو دا چې دی دا د هغې تبدیلۍ او د هغې ترقۍ سفر چې دی نتیجه ده زما خیال دی چې په زرګونو باندې دلته کې خلک ناست وي چې یا د شهید وطن حیات محمد خان شیرپاو او یا د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپاو د وجې نه هغوی ته روزګار میلاو شوی دی او تنخواګانې یې واخیستلې اوس داسې خلک هم شته چې هغه ریټایرمنټ ایج ته ورسېدل داسې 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 خلک هم دلته کې شته نو په دې باندې به سوچ کوو چې دا نور خلک اوس راپاسي او اوس د تبدیلۍ خبرې کوي زمونږ مشر خو مخکې نه د هغې تبدیلۍ آغاز کړی دی بیا په دې به سوچ کوو چې دا 2013 کې چې کوم سلیکشن وشو یو لحاظ سره دا هم خوښ شو چې خلکو ته فرق هم لږ محسوس شو هغه کارونه چې کوم په زمونږ په وخت کې شروع شوي وو هغه همهغه شانتې رکاو شو او په دې څلور څلور نیم پنځه کاله کې هغې طرف ته توجه ورنه کړی شوه چې کله هغه د تبدیلۍ دعوېدار چې دی هغه رستو شو لرې شو نو بیا هغه کارونو باندې سلسله شروع شوه او دا به تاسو وګورئ چې نور هم دغه شانې کارونه به کېږي به نو په دې باندې سوچ کول پکار دي دا زمونږ دغه ځکه چې یو لحاظ سره دا څه چې په 2013 کې شوي وو دا خو خاص کر زیاتی او ظلم چې شوی نو زمونږ دې علاقې خلکو سره شوی دی ځکه چې زمونږ د ترقۍ سفر رکاو شوی زمونږ چې دلته کې ډېرې لوی منصوبه وې هغه رکاو شوې زمونږ سړکونه چې دي هغه رکاو شو زمونږ دلته کې مختلف ځایونو ته ګیس رسېدل چې دی هغه پاتې شوي نو په دې باندې به غور کوو په دې باندې به سوچ کوو بیا به د سلیکټډ خلکو په دوکو کې نه راځو راپاسو به او دې ځل به په 8 فروری باندې چې هغه اصل د علاقې چې دی د تیر اووه څلوېښت کاله داسې نه دغې د دې خلکو چې دی دغه یو ورځ چې ده دغه شهید وطن حیات محمد خان شیرپاو له ورکړې ده دې ځله چې دا الیکشن هم په دغه ورځ باندې راغی دا انشاءالله دا به دغه ځای نه زمونږ بیا هغه یو سفر به شروع کېږي به د شهید وطن حیات محمد خان شیرپاو مشن به بیا روانېږي به او انشاءالله انشاءالله په 8 فروری باندې به ټول د ډیوې په حق کې خپل ووټ استعمالو به او دا د دې علاقې د تبدیلۍ سفر به دغه ځای نه بیا به شروع کوو به زه د ټولو مشرانو دلته کې مشکور یم عزتمندو تاسو همیشه په موږ باندې اعتماد کړی دی همیشه موږ سره مرسته کړې ده خو دې ځل به راپاسو دا منځ کې چې پکې لږ ډېر دغه راغلی وو زمونږ چې کوم هغه ووټ چې دی هغه رانه پټ کړی شوی وو د هغې اوس په بدل لګیستلو وخت دی دا یو څو میاشتې دي چې په دې کې موږ راپاسو موږ جرګې جوړې کړو او کور په کور کوڅه په کوڅه وګرځو خلک هم په دې خبرې باندې پوه کړو او بیا د 8 فروری په ورځ باندې خپل ووټ چې دی هغه بکسې ته هم رسو او بیا د هغې شمېره هم په خپله وکړو چې څوک راسره پای کې اخوا ته دې خوا ته ونه کړي دا به دې طرف ته به توجه ورکوو زما
مشرانو ته دلته کې ناز ځوانانو ته ټولو ته مې دا درخواست دی چې را پاسه تاسو اوس نه دا کار شروع کړئ. اوس وخت نور نشته، دا دوه درې میاشتې دي چې دا مونږ صحیح طریقې سره دغه وکړو چې بیا را سره څوک زیاتی ونه کړي. او انشاءالله دا زما تاسو سره واده ده، دا زما تاسو سره لوز دی چې انشاءالله انشاءالله دا علاقه به د ترقۍ په لار به روانېږي، به زمونږ دلته کې ناست دی ځوانانو ته به روزګار به میلاویږي او بې لالچه روزګار به ورته میلاویږي. عزتمندو، زه یو ځل بیا ستاسو ټولو مشکور یم. انشاءالله دا تمه کوم چې را پاسه به ګرځی به دلته مشران چې موجود دي د هغوی تجربه دا ډېر ځای کې تعلقونه دي، هغوی به خپل تعلق استعمالوي، ځوانان به خپل تعلق استعمالوي او دا سلسله به مونږ دغه کوو، ځکه چې دا زمونږ ټولو مشترکه مشن دی، دا زمونږ ټولو مشترکه غیرت دی، دا زمونږ ټولو مشترکه پښتو ده. دا به سرته رسو انشاءالله. زما دا یقین دی چې ستاسو مینه را سره وي، ستاسو اتفاق را سره وي، نو انشاءالله انشاءالله مخکې هم کامیابي تاسو راوستلې ده او انشاءالله اوس به هم کامیابي تاسو راولئ.